ستا فکرون بدمشی زبلا شم دا دنیا با بیا غاشی زبلا شم زریاد و سپین کفن پتور لہا چھے مصوری ہو گا زما ډیر ارمان چې دې سبقونه وای په خپل خوشي او سبق وای به دا زما ډیر غټ ارمان زګه چې ما نه دی ویل لمینا د خپل زل دی بندګی دا چې می وجنی خپل لیکل چې کوي هغه د سر په حرکت باندې قلم استعمالي پین استعمالي خپل لیکل زده کړه لوستي او د دې ماشومې لاس کې نشته تا نه موجوده ده نو دا یو معجزه ده الله پاک دې مخلوقاتو ته د خپل مخلوقاتو ته رالیږلې ده او دې ګوري چې څه څه کوي زما د خپل وس مناسب چې دا ماشوم څه پورې یي او زه ژوندی یم نو دې د تعلیم او د ښې په دې د ټول اخراجات چې څومره دي دا زه په خپله ذمه باندې اخلم د وخت سره به داسې واقع کېږي چې څومره د دې عمر چې واقع کېږي څومره به د دې ضرورت ڈاکٹر یوسف سے مونږ سره موجود دی دی تاسو کو جیرا دی دل تراغلی تمام شمان دی مازور دی دی سب بیل کی السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم نندا پروگرام چھوڑ دے دادی دو مجھے پڑے دے اسی دے کچھ دے دے پر نور بندگان تے خے چھ دے بندگان دی ماشی یا دی دی مستقبل اللہ پاک سره دی کتے دی سدا وزیران دی سدا وزیران دی سدا پکٹ نور دو باندې دی سدا ڈاکٹر صاحب ددی کام مکھی حضرات حکومت وقت ددی معشمان پر سب حکومت وقت بہت پر کوشش کی حکومت وقت یا حکومت سے کم تدبی پالیسی دی ترقی دی اہل شان دی قانون دی تبادی ترقی پر کی دی مول امو خیر از راتیا سو بہت وسط دی ٹول انسانان سو وسط دار دی خرچ اخر بس کی دی موبائل تے شوری غب زبن کو بات کر لی تو دار تے شوری تو لکھو کرو بارے اخری کری کی نو کے بچو دا پارا سنا سب بچ بس او دی لو تین دن تو مت سر مدد او دی والدین نو کلار دی تربیت کر لی حکومت سر بنکی سر بنکی گزارش خواہش دے تاسو دا بار بار پر ڈیرو ڈیرو پیرو باندھے